বিসমিল্লাহ রহমান রহিম। দ্রানু লিদুনকো আসসালামু আলাইকুম ও রহমতুল্লাহ ও বরকাত। ও পদে হিলে চে বি হাম রোগ জোড় খুশাল ও দ খপরাবন সরা উসাই কদর মুলিদুন কো হামদা গড়াই তাসি দিনী লার খোন খপরাবন লার শমশাদ নড়িওয়াল টেলিভিশন সখা পজন্দাই পনা গোরে মুহতারাম লিদুন কো দ খপরাবন ইন নাই মউজু মু দে তা জাঙ্গড়ি চ কুম আসবাব ও ইল্লাতুন দি চে মুসলমান লফে পেশরফত না শাত আপাতে কই আও সরা দি চে ইস দ ইসলাম মুবারক দিন د پیشرفت او ترقې دین ده او دې ته هم راځو چې شاتم پاتې کیږي او ورسره بیا هغه کوم اسباب دي چې انسان د الله جل جلاله د عذابونو وړ ګرځي. خوشبختانه د همدې موضوع د تشریح لپاره سره په سټوډیو کې قدرمن میلمه ده شیخ الحدیث عبدالباری مدنی صاحب را سره د کور دی ودان وی چې لزان سره لرو. تاسو درنو لیدونکو هم کولای شئ همدا شیبه د خبرونې سره اړیکه ونیسئ او د خپلو پوښتنو ځوابونه ترلاسه کوي. شیخ صاحب خلاغ لاس تړي مشي هر کده راشي الله هم خوشاله له قدرمن سره تاسو ته قدرمن لیدونکو ته خپل نیک هیله او سلامونه وړاندې کوم. مننه شیخ صاحب. راځو دا چې د خبرونې موضوع همدا لومړی پوښتنه ده چې هغه کوم اسباب او علتونه دي چې مسلمان د پیشرفت نه شاته پاتې کوي، نه پرېږدي دغه علتونه چې مسلمان ترقي وکړي او پیشرفت وکړي، او نه یوازې دا چې پیشرفت نه شاته پاتې کوي بلکې د الله جل جلاله د عذابونو وړم ګرځي. کوم علتونه دي؟ قدرمن سیره صاحب، دا چې اسلام د سعادت او د خوشبختۍ او د پربختګ دین دی، نو که چیرته مونږ خوشبختی یا پربختګ یا سعادت نه محرومیږو نو د هغې علتونه په سوره توبه کې رب العالمین په 43 نمبر آیت کې فرمایلی دي. دا یو حقیقت دی چې اسلام د اسلام دین او اسلام قوانین او اسلامي ارشادات د ټولو کړاوونو د ختمېدو اصلي او اساسي او البته داسې یو تضمین او ضمانت کننده دین دی چې په عمل کې دنیا ته او دنیاوالو ته او نړۍ او نړیوالو ته وښودله چې د اسلام پیروان همیش او هر وقت په خوشحالۍ، اسودګۍ، پراحت، اطمینان، په تمدن کې ژوند کړی دی. دا چې بدلون راځي د دې علتونه او اسباب څه دي، قرآن کریم د دې وضاحت لري. کله چې د اسلام د متخصصینو نه پوښتنه شوې چې ولې نن مسلمانان په دغسې حال کې دي، په هر کور کې، حتی په هر هیواد کې دومره کړکیچونه دي، دومره جنجالونه دي چې هر څوک یې تر سپږمو راوستی دی، او سره دې چې موږ دا ولرو چې اسلام د ټولو مشکلاتو د حل لاره، نو هغه ورته ویلي چې تاسو یا په مجموع کې ټول مسلمانان د اتو شیانو غوروالی، د اتو شیانو مخکېوالی او د اتو شیانو ته زیات توجه کول د دریو په مقابل کې، کله چې مسلمانان دا کار کړی دی نو علت او نتیجه دا راوتې چې مسلمانان په دغسې یو حال کې دي. موږ مباحث اکثرا دا چې بلکې ټول دینی دي، موږ دینی اړخ څېړو، خو په عموم کې ټول اسلامي نړۍ کې یو غوغا شته. زموږ په هیواد کې، داسې په نورو اسلامي هیوادونو کې، په مجموع کې ټول اسلامي هیوادونه او بیا ورسره ټوله نړۍ خو نسبتا موږ نه هغوی لږ مشکلات کم دي. کم دي، د دې علت څه دی؟ تفصیل ته به راشو شیخ صاحب، خو اړیکه اخلو. مهرباني. السلام علیکم ورحمت الله. وعلیکم السلام. جناب سیرت صاحب مهرباني، پوښتنه وکړئ. جناب صاحب، پوښتنه مې دي چې زموږ کور کې پلار دی، ټول پردي غیبت کوي. موږ ورته دا پردي غیبت مه کوه، زموږ په خبره نه کېږي، نصیحت ورته وکړو نصیحت باندې نه کېږي، او څومره ورته بیا هم خبر زموږ خبر نه مني، او زه سره څوک وو جناب سیرت صاحب، زه کوم هغوی بلې لپاره مدني ته معلومات راځي. سمه ده، خپرونه ګوره. شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکوي مخې ته خان لازم موضوع ده. شیخ صاحب، موږ کو غواړو چې د دغه بحران نه، د دغه حالات نه په واقعي ډول سر راوځو، نه د شعار او د وعدو، خالي وعدو، بلکې په حقیقت کې نو لار همدا ده چې په سوره توبه، یعنی سوره برات په غالباً 43 نمبر آیات کې
الله پاک همدغه موضوع په ډیر واضح کلماتو سره مقدس او الفاظ سره د بندگانو د اسلامي امت ته وړاندې کړی ده او د بهترین یو فرمول او بهترین قاعدې په شکل وړاندې کړی ده. لومړی د هر څه نه وړاندېوالی د الله جلت عظمته او د رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشادات ته وشي. هر کله چې مسلمانانو د الله او د رسول حکم دویم نمبر کا او له هغې نه مخکې څه وکړل نو دغه اته داسې اشیا چې مسلمانان یې د دغسې یو حالات سره مخامخ کړل. نو الله پوښتنه کوي او چې د خلکو نه یو پوښتنه وکړه، ای رسوله قل ان کان آباؤکم، دوی ته ووایه که ستاسو پلرونه بلې پلار تاسو ته ډیر خوښ وي احب الیکم من الله د الله نه. لومړی یعنی تاسو په داسې یو ټولنه کې زندگی کوئ چې هلته فکرونه یا نظریات د قرآن په مقابل کې او د حدیث په مقابل کې لومړیتوب لري، نو دا به تاسو ځان سره یاداشت کړئ چې اول دا لوی نقصان دی چې حتی که پلار درته د الله د رسول نه مخکې شه او د پلار سره مو دوستي د الله په نسبت باندې زیاته وه، یعنی د پلار هغه حکمونه چې د اسلام سره په ټکراو کې دي، هغه نظریه چې له دین سره په ټکر کې ده، که دا دې ته تاسو ترجیح ورکړه نو لومړی فتربصوا، تاسو یو انتظار کوئ، هغه انتظار به وروسته وایي چې د څه انتظار کوئ. نو ان کان آباؤکم و ابناؤکم، او ستاسو بچیان، ستاسو بچیان تاسو ته نسبت دوست وي او خوښ مو وي د الله د رسول په مقابل کې، فتربصوا. دې دوستۍ نه هدف څه شی دی؟ همدې ته راځم. دا دویم، او اخوانکم، یا ستاسو وروڼه تاسو ته نسبتا محبوبتر وي، او ازواجکم، یا ستاسو جوړه چې میرمن ته خاوند او خاوند ته میرمن، و عشیرتکم، او ستاسو قوم تاسو ته وړاندېوالی لري. دا پنځه لومړی هغه اشخاص دي، البته دا په اشخاصو باندې ده چې دا د انسان سره په ژوند کې ډیر نږدې دي، ځکه دا جوړښت د کورنۍ د همدوی نه کېږي. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ یو ورځ د رسول الله صلی الله علیه وسلم لاس په لاس روان و. د عمر صاحب لاس د رسول علیه السلام په لاس کې. نو عمر صاحب وویل چې یا رسول الله، د هر څه نه راته خوښ یې مګر صرف د ځان نه نه، یعنی ځان مې نسبتا ډیر خوښ دی د ستان. بیا څو قدمه چې مخکې لاړل نو رسول الله صلی الله علیه وسلم د عمر صاحب لاس په لاس کې نیولی وای نه. په دغه وخت کې چې د نبی علیه السلام سره د عمر صاحب صحبت و، هم مجلس و، نو یو ځل عمر صاحب وویلی چې یا رسول الله، ته راته د ځان نه هم ډیر ګران یې. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې اوس صحیح شو، اوس د ستا د کامیابۍ راز دی. دا خبره غالبا په دې به لس پنځه شل کاله تیر شوي چې عمر صاحب د امارت په چوکۍ او مشرۍ د مسلمانانو ته راغی. دا حدیث به ذهن کې ګرځېده چې د هر څه نه رسول الله راته مخکې دی. نو دغسې یو حالت په نړۍ کې راغی چې هر څوک کافر دی که مسلمان دی، په عمري خلافت دی فخر کوي، یعنی څوک پرې نقد نه کوي، چې دا ځکه دته الله او رسول د هر څه نه وړاندې شو. اوس راځو دې ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې زه به د هر چا تاسو ته مخکې. دلته اپشنونه دي قدر منصرس، یو د الله حکم وي، یو د پلار، دلته ستا انتخاب به کم کوي. اوس دغسې یو حالت کې موږ مخامخ یو چې په ځینو اوقاتو کې د پلار حکم دا ترجیح ورکول کېږي نسبت د الله حکم ته. نو دلته دوست لرل یا محبوب کېدل دغه معنا ده چې د الله او د پلار خبره سره مقابل شوه نو ترجیح به د الله حکم ته وي. تا د کورنۍ ژوند نه راواخله تر یو هیواد په سطحه باندې چې د ټولو نه لومړیتوب د الله حکم ته ورکړی شي، په دې کې د کامیابۍ راز دی. دویم دا چې مثلا زوی تا سره په یو خبره کې مقابل شي چې د پلار نه داسې نامشروع غیر شرعي وړاندیزونه یا غوښتنې وي د ژوند په حکله باندې چې د زوی غوښتنې وي د پلار نه،
او پلار په داس یو تناکه قرار ونیسی چې دلته د زوی د خواهشات او د خبرو او پیشنهادات به زه ومنم خو هلته د الله حکم دا نه وي. دې سړي د زوی خپل زوی حکم ته یا وړاندیز ته یا غوښتنې ته ترجیح ورکړه د الله په حکم باندې نو فتربصوا. دا دلته د ناکامۍ دویم پړاو هم دلته پاس کی. دارنګې وروڼه، دارنګې میرمنه، دارنګې خاوند، دارنګې قوم. کله چې موږ دا پنځه طرفونه د الله د حکم په مقابل کې دویم لمبر ته واچول او هر څه نه موږ ته الله مخکش، نو بیا د کامیابۍ راز دلته دی. او که بالعکس و نو بیا فتربصوا، تاسې یو انتظار کوئ چې دا د څه شي انتظار دی. دا په اشخاصو په سطحه باندې ده. اوس و اموال اقترفتموها، مالونه چې تاسو ګټلي دي دا پیسې درته خوږې شوې د الله د رسول په مقابل کې. و تجارت تخشون کسادها، دارنګې تاسو تجارتونه چې تاسو یریږئ چې اوس به دا رانه فاسد شي که زه د الله حکم په دې کې ومنم. مثال زکات ورکم، زکات ورکم، مثلا سودی کاروبار نه کوم، سودی استعمال نه کوم، په غلطو لارو روان شي. ځکه اوس په دنیا کې تجارتونه فیصدي ډیره په سود باندې ولاړه ده. دلته د الله حکم وروستو پاتې دی. دلته ترجیح دی ته ده چې باید زه مال وګټم، زه باید د نړۍ سره تجارتي معاملې مې د سود په وکار سوي، خو چې تجارت مې وروستو پاتې نه شي. ځکه که وروستو پاتې شي تجارت مې، او دا سود او دا ناروا یا په صرافۍ کې مثلا دارنګې په نارواو باندې خپل پیسې ورکول تر څو خپل تجارت روان وسازي وساتې، نو دلته هم د الله حکم دویم دی. ستا نظریه، ستا فکریه، ستا د تجارت دا مختواله، دا ستا دویم فکر دی. نو دا دویم دی اول که د الله حکم دی وروستو که دلته دی ونه منله، نو نړۍ به دغسې یو حالت سره مخامخ کیږي لکه اوس یې چې ګورو. و مساکنو تردونها، او تا ته بنګلې خوښې شوې نسبت د الله د رسول نه، دا اته شیان شو. اوس دغه اته شیان که حب که تاسو ته محبوب او دوست شو، من الله و رسوله و جهاد فی سبیله، د الله و د رسول او د جهاد نه فتربصوا، تاسو دلته انتظار کوئ. دې ته راځو چې د څه شي انتظار خو اړیکه اخلو. السلام علیکم ورحمت الله. جان صاحب ستړی مه شئ، مهرباني پوښتنه وکړئ. هر کم کومک لري پیسو ګوري چې ګوره هر کم اکثر کومکي په دې کې خو به ما یا جما دې مور غاړه خو نه بندېږي. ښه، همدا پوښتنه وه چې سمه ده. خپرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکوي مخې ته. ښه، راځو موضوع ته. شیخ صاحب قدرمن سیره صاحب، دا خو د دې آیاتونو هغه مختصره تحت اللفظ ترجمه وه. د دې سره اوس هغه تړلې موضوعګانې یا هغه څه چې اوس په اسلامي ټولنه کې ګورو یا په خپل کور کې ګورو، نو خپل بچیان، خپل اولادونه کله چې د یو دنیاوي کار لپاره وي، موږ ډیر په جرأت سره هغه سهار وختي د خوب نه پاسو چې خپل ډیپټۍ وظیفې او دندې ته لاړ شي، او حتی د شپې ورته څو ځله موږ دا وایو چې سهار کې باید ته وختي دی خپل کار ته لاړ شي. لیکن همدغه بچی موږ په سهار کې وختي دا مو د الله د پاره په د جومات په صف کې ونه درو. بلې، دا دا زم دا موږ ته بچی ډیر خوښ دی نسبت د الله د حکم. دا لومړی ناکامي ده په هر عرصه کې وي، که دا مور هم دلته قاصره ده او پلار هم دلته قاصر دی. اوس ځینې میندې داسې وي چې زامن پلار وغواړي چې دا مانځه ته راپورته کړي، میندې د هغوی نه دفاع کوي. او پرېږده هلک دی، ځوان دی، ځوان دی، او دې ځوانانو موږ تباه کړو، دغسې ځواني خلک تباه کوي. دغه ځوان بیا داسې یو اسلامي روحیه د سر نه شي پاتې کېده. دا د یو مسلمان وظیفه وه
چې خپل بچان چې چا باندې مونځ وي هغه سهار وختي ځان سره جومات ته روان کړي. دې کې ډېر لوی کمال دی قدر مسیح صاحب. دا کار که مسلمان کړی وای یعنی مونږ اوس په افغانستان کې یعنی کابل کې مثلا په دې نږدې علاقو کې د سهار وخت ګورو د سهار جمع چې ځوانان اکثرا خالی وي دا ډېر د افسوس ځای دی. صلاح الدین ایوبی چې لا وړوکی و نو ایوب چې د ده پلار و نو دی داسې یو ځای کې ولیدو چې په لهو لعب مصروف نو راوی غوښته بچی هغه وایي نه ته دا دې دپاره نه یې ته د یو مسلمان بچی ته باید په داسې روحیه باندې وروزل شي چې څنګه د یو اسلامي ټولنې رهبري وکړی شي څنګه مسلمانان د دغه حالت نه راوباسي. دا یو ضعف په مونږ کې ډېر زیات همدارنګه د روژې په حکله باندې د نورو عباداتو دارنګې قدرمن سیره صاحب دا خو د انقلاب دغه صحنې چې اوس مونږ باندې راغلي دي ډېر لوی دی اوږد انقلاب دی مخکې د دې نه چې لا انقلاب نه و راغلی تاسو پوښتنه وکړئ مونږ خو او معلومات به وي انشاءالله. ځوانان مو سره د دې نه چې نسبتا به اقتصاد ښه و د حج او د عمرې د تللو نظریه دوی سره نه وه ځکه چې تر څو پورې په ورځ سپین ږیری ښه بوډا ښه ضعیف شوی نه و څوک حج ته نه تلل دا خبره اوس هم لا پاتې ده ټولنه کې نشم ساتلی دا اوس د دوی د مونږ عقلي فکر نظریه ده در حال چې په حج او عمره کې تتابو فقر هم ورکوي د جامع ټولنې نه فقر ورکیږي دا د پیغمبر حدیث دی او ورسره هلته ځوانان یا هغه تلونکي معتمرین د عمرې او د حج دپاره دا په یو اسلامي روحیه باندې روزل کیږي نو دا مونږ نه دا دې نه وروسته پاتې دا زمونږ هغه منفي یا د ضعف نقطې دي چې مونږ افغانانو کې شته مونږ فکر کوو چې دا به زمونږ کوم چې عقل جنګول دا به زمونږ په خیر انجام دا راووته چې نتیجه منفی راووته ثمره مو څه په لاس باندې رانه وړله نو بچی یا اولاد په خپل والدینو باندې یو بوج هغه داسې یو نه شو چې د سترګو یخوالی وي یا مثلا د والدینو دپاره د خیر کار راوړي. بله دا ده چې په یو ټولنه کې یو څوک په کلی کې ژوند کوي په یو علاقه کې او دی وغواړي چې په دیندارۍ باندې ځان وساتي یعنې په خپلو اولادونو باندې هم د عصري علومو هم د اسلامي علومو ښه پابند اوسیږي او د دغه خرافاتو عاداتو نه ځان وساتي نو دلته رور او نږدې قومي دی نه پرېږدي او دته وایي چې ته د دنیا د حالاتو نه خبر نه یې په دې وخت کې په دغسې حالات چې ته په دې کوم مسیر باندې روان دا د ناکامۍ ځکه ته باید داسې څه باید کور ته راوړې داسې عاداتو باندې باید ته مثلا خپل مصارف خرچې وکړې چې دنیا سره او د دې اوسني عاداتو سره سیال شي نو هماغه دی به بیچاره مجبور شي نو اولادونه په د بوج راوړي مېرمن چې رښتیا وایي پلانکي کړه دا کار شوی دی او تی نه کوي هغوی دا عادت مخته بوځي چې در حال کې هغه عادتونه د اسلام سره په ټکر کې دي مثلا دی مجبور شي دا کار وکړي ځکه دلته دا قوم یا دا ورور ورته ډېر محبوب تر شي نسبت د الله د حکم نه. دارنګه کله کله د خپل دغه پوزیشن دغه خپل کریکټر دا نشي کولای چې په اسلامي روحیه باندې اوساتي برقرار ولري بلکې د زمانې د تغییر سره تغییر ورکي نو دلته هغه د پیغمبر علیه السلام مثلا تواضع په مونږ کې چې دا یعنی کدا چې وایي چې په نشته حساب د اوبه منو او دا در حال چې تواضع یا عاجزي د خپل مقابل مسلمان ورور په مقابل کې خپل ځان اوچت یا متکبر نه ګڼل دا د اسلام د اصول یو اساسي بنسټ جوړي. متاسفانه دوی دا کار نه کوي خصوصا افغانان یعنی باید مونږ داسې تریخ اوسیږو او داسې متقابل عمل عکس العمل وکړو چې هغه خو له 100% به د جهالت نه کار اخیستی دې طرف نه ډیر زیات وي عکس العمل ډیر زیات خطرناک وي نو همدا حالات چې مسلمانان په خپل منځ کې اخته شي نو مال جایداد ورونه دا مونږ ته خشي نو الله وی فتربصو دلته تاسو انتظار کوئ د قسمه قسم عذابونو. دلته د مثلا علامه ابن کثیر په خپل تفسیر کې د دغه فتربصو انکالن داسې عبرت آمیز عذابونه به تاسو باندې راسي چې د دنیاوالو لپاره به یو نمونه ده شی چې هر څوک هم سیل کوي مختلف تکلیفونه مختلف امراض مختلف مشکلات دا به تاسو باندې راځي هغه کوم
فکر چې تا سره هغه د مختوالی یا د پیشرف د پرمختګ هغه غلطه نظریه وه. در حالی چې ستاسو دین حق و او په همدغه دین باندې سنبال کېدل د ستاسو د مخکېوالو د پرمختګ عامل و، ځکه دا په تاریخ کې همداسې شوې وه. متاسفانه او د افسوس ځای تاسو دا لاره پرېښوده. اوس دغه حالت که څوک کوي، موږ وایو چې الحمدلله موږ الله دې موږ د فسق نه وساتي، الله دې موږ د ظلم نه وساتي، خو الله دلته حکم وکړ چې والله لا يهدي القوم الفاسقين، الله بیا فاسقانو ته د صحیح لاره نه ورښیي. ناز به یې مشورې به کوي، په خپل منځ کې به جرګې به راغواړي، په کورنۍ کې به ناست دي چې دا زموږ حالت ولې ورځ تر بلې بدتر کېږي. ښه کېږي نه، خو د داسې یو طرحه داسې یو نظریه نه راځي چې دا مسلمانان د دې ورتي او د دې حالاتو نه راوباسي. مننه شیخ صاحب، اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږ غږ اورئ امیره؟ وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. مهرباني سره ده شیخ صاحب، یو دوه پوښتنه لرم. تلیفون ډېر نه راغلي، خو ښه غوږ ته ونیسم. یو وخت پوښتنه دغه ده چې د تجوید لمونځ کوئ، نو ټوله شپه خوب ونه کړئ که نه؟ تجوید لمونځ کېږي، یوه پوښتنه دا ده. دویم، د تجوید چې دې وکړه تر لمونځه وخته تېره او ویده نه شې، یا لمونځ وکړي ویده شې که نه؟ دا خوب خو کومه ګناه نه لري. سمه ده، خپرونه ګوره. شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکوي. شیخ صاحب راځو، نو قرآن کریم په رڼا کې مو ټول علتونه لیدونکو ته وړاندې کړه. کیدای شي په دې کې د لیدونکو بعضو چا سره داسې یو سوال پیدا شي چې والا د نورې نړۍ ته چې وګورې، ښه کلک موږ الحمدلله مسلمانان یو، د نورو په وړاندې په سنتو تر هغې موږ ډېر برابر یو، خو بیا هم دغه مشکلات یوازې زموږ شانې ولې؟ یعنې کوم چې قرآني لارښوونې وي چې دغه واته اسباب و علتونه کیدای شي په دغه د نړۍ مسلمانان یا غیر مسلمانان بالکل یو هم تر دغه نه عملي کړی، کیدای شي زموږ مسلمانانو درې څلور عملي کړي دوه درې پرېښي، خو بیا هم ظاهرا د هغې مشکلات کم دي. مسلمانانو مشکلات ډېر دي، بیا په مسلمانانو کې خصوصا زموږ د افغانانو مشکلات ډېر دي، او موږ د دې دوام لرو افغانان چې تر ټولو کلک مسلمانان به موږ یو، بیا ولې؟ قدرمن سیره صاحب، ډېر کوشش کوو چې موږ دا موضوعګانې ټول د حدیث او د قرآن او د حدیث په رڼا کې وڅېړو. دا خو اصلي علتونه د دې دا دي چې په دغسې یو وخت کې چې مثلا یوویشتم قرن دی میلادي او حالت د فتنو طرف ته روان دی، نو په دې داسې وخت کې په اسلام باندې قایم پاتې کېدل داسې اسانه کار نه دی. که چېرته موږ مثلا د یو اسلامي هیواد به موږ نمونه راواخلو، چې هر که سوریه وي که خپل په خپله سعودي وي، الله دې زموږ غاړه ورباندې نه بندوي. هلته د اسلام نوم پاتې دی چې څه د کفري نړۍ فرمایشات دوی ورسره مني. بلې، نو تر دا خو په افغانانو کې او غیرت، یعنی موږ دغه حالت چې ګورو دا په اسلام باندې ټینګ پاتې کېدل دي. دا معنی چې 99% نړۍ هغه د اسلام د اعراض په حالت کې ده، د اسلام د ګرځېدلو په حالت کې ده، که هغه اسلامي هیوادونه دي که غیر اسلامي، بدون غیر اسلامي دي. افغانان غواړي چې په اسلام باندې قائم پاتې شي، مثلا هم د صورت په شکل باندې، هم د دیندارۍ، هم د غیرت، هم د میهمان نوازۍ. خو کیدای شي فقر د دې سبب شي چې خدای ناخواسته د اسلام پرېږدي، ځکه کاد الفقر ان یکون کفر. اوس دغه مشکلات ولې نه لرې کیږي؟ ځواب ترې راځو. شیخ صاحب، د لنډې دمې وخت دمې ته ورځو. ګران لیدونکو، لنډه دمه لرو، چېرته مزه له خپرونې سره پاتې شي. درنو لیدونکو، بیا هم ستړي مشي. شیخ صاحب، راځو موضوع ته. نو کله چې موږ ځان د نړۍ یا د دنیاوالو سره مقایسه کو، نسبت افغانان په دغسې یو حالت کې چې د فتنو دور دی، دې کې شک نشته، او حالات که داسې ووایو چې کم پیشګویان یا وړاندوینې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په حادیثو کې کړې وي، په د هغې فتنو اکثرا د حالت دنیا ته راغلی، دې کې شک نشته.
یو حدیث ته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله ستاسو شوق او ذوق د دنیا سره زیات شي، یعنی د دنیا محبت په تاسو باندې حاکم شو او تاسو د غواګانو لکیو په سروان شوي، یعنی اهم کارونه مې پرې خودل او غیر اهم کارونه تراغلی، نو دی وخت کې په تاسو باندې ذلت مسلط کی. دا معنا مثلا مونږ د هر یو رښتې د پاره به د دې مسلک ماهر ولرو، مونږ لوی مشکل دا افغانان. زه مثلا د دې کتابونو کې اوس معلومات لرم، اوس که زه زما تقاضا ډېر اوچتی وي چې نه باید ماته یو پوسټ راکړی شي که هغه زما مسلک دی که نه دی، یا به په عربي اصطلاح باندې وایو کله چې کار غیر اهل ته وسپارل شي دا د مسلمانانو د ذلت سبب جوړېدلی شي. بله، ابوذر غفاری رضی الله تعالی عنه رسول الله صلی الله علیه وسلم ته څه وړاندوینه او څه وړاندیز وکړ؟ البته غوښتنه وکړه چې یو ځای کې مقرر شي، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل چې زه ځان لپاره څه خوښوم تا لپاره یې خوښوم، تا سره همدغه حالت کې چې دا درته ښه دی او صحابي دی. مونږ کې مشکل دا دی چې افغانان چې مسلکي یا د یو رښتې ماهر هغه په هغه رشته او په همغه مهارت باندې نه مقرر کیږي، له هغې نه په همغه رشته کې کار نه اخیستل کیږي. دا لوی عیب دی په مونږ کې. نو اذا اسد الامر الى غیر اهلی فانتظر الساعه، یو زمونږ لوی مشکل قدر مسجد چې د چا منلو ته، یعنی که ښه عادات ښه اخلاقو ښه کړنې مو ډېرې دي، مونږ کې دا عیبونه شته چې د هیچ چا منلو ته مونږ هغه نه یو قایل نه یو، نه هغه ورسره منو چې ته بالکل د دې فن ماهر. اوس هم که مسلمانان، یعنی افغانان وایم، په دغسې حالت کې چې مونږ اوس قرار لرو، یاره چې دا کار اهل کار ته وسپارل شي فوراً اقدام وشي. بله، که هغه د هر قوم پورې تړلی خلک وي، که هر څه قد و قواره ولري، که هر څه شکل والا وي، خو چې د فن ماهر یې او دا وظایف ورته وسپارلی شي، دا یقینا چې د دغه حالت نه به مسلمانان ان شاء الله العزیز راوځي، دې کې شک نشته. او دا دین مونږ سره نه مني. مثلا په امامت کې یو څوک امام کېدلی شي، دغه لپاره خپل شرایط دي. څوک مؤذن کېدلی شي، که دیني مباحثو، څوک د جنازې مونځ ورکولی شي، څوک د حج امیر جوړېدلی شي، دغه دپاره شرایط دي. دارنګې د هر مشر د هر وظیفې د هر دندې والا دپاره هغه صفات بیان شوي دي، دی باندې مونږ سترګې پټو اکثره. ځکه اوس دغه موضوع چې مونږ ستاسو د تخنیک همکاران دي، یا د دې نیوز مسلکي خلک دي، یا د نشراتو، که دې کې خپل مسلکي خلک نه وي او خپل خلک په دندو ونه سپارل شي، ممکن ما او تا د خپل پیغام د نړۍ او خلکو ته، یا خصوصا د افغان مسلمانانو وروڼو ته چې په خارج کې ونه رسولی شو. بله، نو ضرور دا ده چې که څوک له مونږ نه ګیله کوي نړیوال، نو یو عیب مونږ په کې دا شته، او دا مونږ منو چې اول زه پخپله نه منم چې نه، زه د هر څه لپاره قابل یم. بله، زه جامع الکمالات یم، در حال چې انسان جامع الکمالات نه دی. راځي د رسول الله صلی الله علیه وسلم تقرریان چې د کولې مقرریان چې کولې د خالد ابن ولید د جنگ مهارت و دی، د جنگ قماندان مقرر کیږي، ابو عبیده ابن جراح د جنگ قماندان مقرر کیږي، ځکه دا د دې خلق د دې فن ماهر خلق. خو خالد ابن ولید په وځای کې د والی په حیث باندې کار نه کوي. بله، دا په خپل څومره عظیم درس دی. خالد ابن ولید والی شوی نه دی، خو لیکن عمر ابن العاص والی دی، خو د هر چا خپل مسلک وي. بله، نو که چېرته بیا د عمر صاحب ګوره، دا الله پاک ورته چې په زړه کې دا الهام اچولی چې په داسې یو وخت کې چې خالد ابن ولید بیا د دندې نه ګوښه کوي، چې اوس ورته دغه دنده مناسب نه ده. نو که چېرته مونږ عموما ټول افغانان، تاجک، پښتون، فارسیوان، پښتون، دا دیګانانو، دری زبانو، ازبکو، دا ټول قومونه مونږ په دې باندې متحد چې د قوم مونږ ته مطرح نه وي، مسلک مطرح وي، او د دې فن مهارت دا ان شاء الله العزیز اوس په ډېر ښه حالت کې یو. یعنی یو څه فیصدي مشکلات محل دي، د نړۍ په سطح باندې یو ازادي او استقلال او جنجالونه دا کم دي، خو که چېرته اوس اهل کار د کار اوس پارلی شي، دا د خدای پاک جل جلاله د رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه حکم په ځای شي، قدر مونږ دې حالت نه خلک راوسي. یعنی څه معنی؟ که مونږ کې انډیوالیزم د ژبې او د سمت او د ولایت ملګرتیا دا ختم شي، مونږ کامیابی کو. ځکه دلته اوس مونږ ته د الله د حکم چې کار اهل کار ته وسپاره، لغې نه مونږ ته دا مخکې چې دا زما ملګری دی، دا زما انډیوال دی،
دا زما دوست دا زما قومي دا زما کلیوال هغه په ودن د باندې وګمارو نو موږ د ناکامۍ سره مخامخ کېږو. مننه شیخ. اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. بخیر. خوشاله اوسئ. تم ستړی مه شئ. مهرباني پوښتنه وکړئ. مشکل وار وار انسان دی گمراہی سبب گردی مشکل حل لپاره الله پاک خزانو کې خو تمام ناراضي الله پاک یو سړی دعا کوي او هغه مشکل په وار وار الله ته ذکر کوي او چې الله پاک یا که حل کوي وروسته او که نه چې ته د بې صبري باعث ګرځي او که وخت یې ورته حل کړي نو دا به څه دلیل کېدی شي؟ سمه ده. خپرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکړي. شیخ صاحب یو خو د ملک په سطحه دغسې حالات دي بیا که د هغې نه سړی ښکته راشي ولایت دی او کلی دی او ټولنه ده او کور دی کورنۍ جنجالونه څنګه که په لنډو الفاظو داسې شریعت ورته کوم فارمول ایښی دی چې په دغه فارمول تطبیق سره دغه ټول د کورنۍ جنجالونه ختمېږي؟ هو دې کې ډېر وضاحت دی. زموږ موضوع همدغه ده چې یو کورنۍ اصلاح شوه یو کلی اصلاح شي. کله چې اصلاح شو ټول هېواد اصلاح شو. کورنۍ دپاره فارمول دی. دې کې شک نشته چې ډېر واضح الفاظو باندې دالته د والدینو حکومت مثلا د زوی صلاحیت د لور صلاحیت یو انګور چې یو کور ته راځي د هغې کړنې او صلاحیت د دې خواښ یو خسر د خپل انګور سره برخورد رویه څنګه دا د ټول دپاره قوانین ډیر واضح دي. متاسفانه دا یعنی مونږ دا نش باندې بنئ خو ډیر پکې نقصان موجود دی. دې کې شک نشته. نو لومړی دا دی چې د یو پردی لور چې زمونږ کور ته راځي نو خواښ دې په ځای چې هغه د میلما یا د کور د یو غړي په حیث باندې دلته مطلق ورته د یو مزدور او د خادم په نظر باندې کتل کیږي. دلته یو ټکراو یو ټکر د دوی په منځ کې چراغ نو طبعا دواړه طرفونو بیا نو هغه لري طرفداران لري نو کور دوه تقسیمه شو یا داسې په خطرناک اختلاف باندې اخته شول چې د هغې حل لارم نشته. دارنګې په ابتدا کې چې د دوی ازدواج یا نکاح کېږي په هلته کوم شرایط چې شریعت ورته ټاکلي دي هلته د لور او د زوی نه مکمل صلاحیت واخیستلی شي. انتخاب د پلار او د مور په صلاحیت کې شي. دوی نه پوښتنه نه کېږي. نو لومړی هغه کورنۍ بنسټ چې کېښودل کېږي قدرمن سیرا صاحب کوک کېښودل شي. هلته چې بهر څه دوی غواړي چې هغه کوک دیوال راسم کې هغه نه سمېږي ځکه د دوی په دې واده کولو کې خوښه نه وي. او دا معنا چې د کارونو کې مداخله وي یعنې د کار هر څوک خپل کار نه پیژني غواړي چې یو د بل په کار کې مداخله وکړي نو جنجال جوړ. مننه. بیا هم اړیکه لرو. السلام علیکم ورحمت الله. زموږ غږ اورئ؟ ښه. السلام علیکم. رفیع جوړ پخیر. وعلیکم السلام. مهرباني پوښتنه وکړئ. خورې ما مولیک صاحب نه پوښتنه لرم چې پنځه لورګانې دي او یو دانه مې زوی دی. دا زما زوی زما مور ته ډېر ګران دی. هغه نو ماته ویل که تاسې د خپل زوی وهنو ستا د لس د قیامت غاړه بندی سړی مې ورته کوله. هغه ورځې مې حوصله ورته خرابه شوه را ووینې وښو مې ووهو اوس نو زما ماته قیامت غاړه بندی. دا درته مور ویلي وو؟ خپلې مور مې راته ویلي وو. هغې ته مې دا زوی ډېر ګران دی. سمه ده. خپرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات ده. او بله پوښتنه هم ده. مهرباني. بله پوښتنه دا ده چې زمونږ په کور کښې یو پیشکه ماشومان پیدا کړي وو. هغه دوه دانې مړه شوله یو دانې پیشکه پاتې شوله. دا ما په زیرلاکو په شیدو په بسکوټو را غټه کړه. چې کله مې را غټه کړه نو ژمي کښې په ځین کوټه کښې مې ساتله. د وږې نه ده مړه شوې د یخنۍ نه مسي په دالیز کښې مړه شوله. یقیني خو به زه ګناګاره نه یم. ما خو ښه ساتله د وږې نه مې نه وه نه مړه شوې. ښه مې مړوله یعنې شودې زیرلاک بسکیټ هر څه مې ورکول خپرونه ګوره شیخ صاحب په دې اړه معلومات درکړي. شیخ صاحب راځو لیدونکو پوښتنې راخلو. همدغې خور له پوښتنې پیلو. دا وایي چې زما پنځه لورګانې یو زوی لرم او مور مې راته ویلي وو که چېرته دا زوی دې ووهه
قیامت ورځ پورې د غاړه بنده مانا وهل شو نو د دې غاړه نه بندي قیامت ورځ پورې قدرمن سیرا صاحب دغه یو خبره پکې دا اوس د خورکې داسې پښتنه وکړه دا خبره پکې واضح شو بله دلته د مور خبرې ته اعتبار نشته دلته دا مور خپل د دوی مور چي ده چې د خپل اولاد باندې د تربیه د پاره د تربیه د پاره د وهلو حق لري یعنی شریعت اجازه ورکړي شریعت اجازه ورکړي کله ته مور خفکی کنه خفکی هغه د خپل کار دی خو دې غاړه باندې نه باندې خپل پښتنه پښو بچي کولته وو بس کم دانه مرشه مخ دغه یو میرا غټ کو شې دی ورکړه څو څو خو زه ورځ یو شپه د دالیس کې پاتې شوم مړو کده شي د یخنۍ نه مړي زما غاړه په باندې قدر مو چې رسې مونږ په شریعت کې په خپل توان او قدرت چې مونږ څومره د بې باندې مکلف حدیث د بخاری کې چې یوې زنانه یو پښو تړلې و خوراک ته نه پرې خداغه چې کله مړه شوې ده نو الله پاک په هغې واسطه دا جهنم ته بیولې ده او داسې چې دې خورکې دا په شیدو باندې را لویه کړې ده او دی غټه کړې ده نو انشاءالله دا ورته سبب دخول د جنت کېدلی شي دا چې د دې په صلاحیت کې نه ده او غیر اختیاري دا د دې په توان او قدرت کې نه ده او هغه مړه شوې ده دی باندې مسؤوله نه ده په دې د سوچ هم نه کوي اصرار وای چې پلار مده کور کې ټوله ورځ وی غیبت کوي مونږ ورته وای چې دا غیبت مونږ خو به هم کوي څه ورسره دا اوس بل هم دغه موضوع چې دا کورنۍ کې د حالت مونږ د خراب دا د پلار غیبت کول دا یوازې د ګنا نه ده ورسره ورسره د اولادونو غلط تربیه دي سره کېدلی شي نو پلار هغه د اولاد باندې د اولاد چې په کوم حقوق په پلار دی هغه یې پیمال کړ خو اولاد دومره مکلف دی چې صرف دوی ورته اجازه مکوه بیا چې نه منع کېده نو بیا دوی نور صلاحیت نشته چې خدای نه خواسته له بدو بتر کېږي جانزی وای چې مونږ څلورونه یو دورونه هم خارج کړي یو ډاکټر دی درې څلورم زیم زه زینه مشرم یم او دغه دورونه چې مې خارج کړي مور ته پیسې را لېږي کله چې هغې ته پیسې را لېږي هغه کله کله په ما هم خرچه کوي بوره او څه شی څه شی راته اخلي په دې کې خو به مې د مور جرم نه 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 دا خو نه دی دا خو په اولاد باندې صله رحمي ده او د هغه ورور دپاره هم ثواب دی دې کې څه مشکل نه شته راځو ته امیر پوښتنې ته وایي که څوک د شپې ټوله شپه مثال ماخوستان مونځ وکړه ویښ دی هېڅ ویده نه شي دوه بجې شوې درې بجې شوې بس تهجد یې وکړه کله چې تهجد وکړو بیا ورپسې سهار مونځ یې وکړه او سهار مانځه نه پس ویده شي دغه موضوع خو الحمدلله مونږ بار بار ویل دغه بیا د ښه وضاحت دپاره یو تشریح ورته پکار قدرمن سیرا صاحب اصل دا دی چې الله پاک دا شپه د خوب دپاره پیدا کړې ده زیات شپه ویښه په لهو لعب په خبرو په مجلس تیرول دا شریعت نه خوښوي ځکه سمر یا قیسې کول د ماخوستن د مانځه نه بعد شریعت منع کړي دي خو متاسفانه نړۍ دغسې حال ته راغله چې د شپې اکثره ویښ او د ورځې ویده وي او بیا دلته شریعت وی که څوک د شپې د عبادت د پاره ویخ پاتې شو یا مثلا سفر کې وو یا مثلا د جهاد پیرا وو یا مریض سره پاتې شو نو په دغه صورت کې د ټول شپه ویخ پاتې شو بیا د تهجد وخت کې تهجد او د تهجد کې هغه نو ورسته سهار مونږ یو کده اوس ویده کې شریعت د پاره اجازه ورکړي ځکه د شپې د خوب نه دی کړي د باندې تبان کسالت او دروندواله راځي بیا شریعت کې مدا مشکل نشته ځکه د شریعت دین د انسان د تکلف نه د وس او توان زیاته خبره نه کوي په چا باندې وس ټول شپم بیدار اوسېږي تهجد مو کې سار مونځو کې بیان ویخ پاتې کېدل دا ممکن نه دی دین ځکه د انسان په طبیعت کې خوب یو سرش دی الله یې خیر دی نه بیا د جایز دی دا مشکل نشته او دا چې خوب شریعت خ نه غني هغه په دې صورت کې ټول شپم په خوب باندې تیر کړي او سهار مونږ کې بیا مور پسې خوب وینو حالت بدن کا سالت راځي او پرځ کې به برکتی راځي شیخ صاحب اوس یو حالت دی دا اوس هوړ دی مثال چې لا فزیدل نه ما حسن کې لس بجې د شپې خو چې سو د کې کې لس نیمه یو لس بجې شي یو لس بجې شي چې ویده شي درې بجې اذان کوي پوان دی لس بجې پوان درې بجې اذان کوي ټول دوه درې ساعته خوب لید کړي هغه چې سهار مونږ کې ها کې ویده نشي څوک وظیفه لري څوک ډرایور دی څوک دکاندار دی څوک څه د قیلولې دپاره چانس نشته چې غرمه کې یو ګنټه سترګه پټ نشته بالکل اوس که دا د مانځه نه پس خوب ونه کړي نو که درې ورځې داسې وکړو په لاره چې ځي ټکرې وخوري پوره لیونی بله نو آیا داسې اوس غیر دینه چې مونږ ورسو روایتونو ته خبر په خپله آیا د انساني عقل هم دا مني چې دلته شریعت وایي دا حرام دی دا در سره شریعت نه وایي اوس په دغه حالت کې درته جواز دی اوس یو خبره داسې ده عموما مثال عرض کې عموما خبره کیږي ټول علما خو نه خو بیا موږ پسې غوسه چې څنګه په موږ باندې موږ
خو عرض کی چې پښتنه وکي چې سار منځنه پس حرام دی خو نه نه د حرام لفظ استعمال دانه قدر مسیره دا د حرام لفظ نه دی دغه جمله استعمالول شرط موږ ته جواز نه راکوي دسی پس په داسې حدیث کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نهه رسول الله صلی الله علیه وسلم بعد الصلاه دسی نشته حدیث چې دسی نبی علیه السلام صراحتا د دین منه کړی چې بیا موږ د حرمت حکم وکړو صرف شریعت دومره وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا کړې ده چې زما امت وخت سهار د کار پیځي الله پکې برکت واچي دغه حدیث موجود ده او دا صحیح حدیث هم ده نو که دغه سی اوس د وړي او د صد میاش ګرمیانی کې ټول شپه هم د مبارک میاش هم نه دي دا خلک خوب ته سم مزاحمت کوي سم او ډیر او چې زلې د اخر نیمه ګنټه به غره تقریبا بالکل خارق کی خوب تک اوزه کدا خوډیر هغه شه ده او دو ډیر وړم دو بیا من خوب ته نه پریدم دو سار کولای شي په دغه سی حالات او په دغه شرایط کې د سهار خوب وکړي شي ځکه چې اعصاب آرامي بیا به درس تم ناشته او درس هم کولای شي خپل وظیفه تم تلل شي وظیفه به منجام کې او کله شپم نارام وي سار منځنه خوب مون شي نو الته چې تاسو سره د خپل مامور موګي کې جنگ به جوړي موټروا مده سورلي والا سره جنگ جوړ کړي دکاندار به خپل مشتری سره لوی حرج مرج جوړي لوی حرج مرج جوړي نو شرایط دغه څه نه وای مانه شیخ صاحب به هم اړیکه لرو السلام علیکم ورحمت الله زموږ غاورې هاو هاو مهرباني پښتنه وکړئ ها اول څه زموږ سلامونه قبول کړئ علیکم سلام زموږ یو څه نه دا پښتنه ده ها زموږ د کلی کې درې ورونه دي دا درې ورونه دي او د درې ورونو کې د مشر ورور پنځه زامن دي خو هغه درې په کې غټ دي ودونه یې ورته کړي دي او دا دوه چې دي هغه ورته ودونه نه دي کړي خو دو په خپله دا د زامنو په شتون کې دلته تور اخیستی یا د تور ځای اخیستی ده په دې کې هغه زامنو هم ډېره خواري کړي دي او هلې ځلې کړي دي مزدوریانې کړي دي مزدوري راوړې ده او بیا یې دا ځای ته اخیستی ده اوس دغه ورونه دې کې حق لري کنی لري دا ورونه چې د پلان نه نه دا دوی اخیسته دا دا ورونه چې اخیسته دا پلان نه نه پات دا خو صحیح ده چې مثال دوی اخیسته ده دغه دوه ورونه چې نور دي دوی هم دي مشر ور سره شریکو کنه نو شریکو شریکو بالکل شریکو یو ځای دا ورونه شریکو غاډو او دا ورونه مو سره شریکو سمه ده مو سره بیلی چې دا ورونه حق لري دا ورونه حق لري کنی لري سمه ده خبرونه ګوره شیخ صاحب دې معلومات درک شیخ صاحب راځم دې پښتنه ده وام خسته پوه شو ورور دا پښتنه و چې درې ورونه دي درې ورونه دي یو مشر دی او دوه کشران دي خو د دې مشر ورور به پنځه زامن دي دام درې زلمین دي ودونه کړی دي کار ټولو کړی درې ورونو درې ورېرونو کار روزګار ټولو کړی دی او دغه کور یې اخیستی دی کور جوړ کړی دی اوس بیلیږي درې ورونه خو درې ورېرونو هم کار کړی دی بیلیږي هغه ورونه خو حق لري درې واړه صحیح ده دا غوړیرونو پکې حق لري کنه قدر مون سیره صدا ډیره باریکه موضوع ده کدل ته اسمنګه د او نه خبرو کدل ته لوی جنجال جوړیږي دا اصلا د چي وي چې کله دا ورونه په خپل میز کاروبار کوي چې شرکت یو دوی دا شریک وي ځکه د شرکت خپل اقسام دي بله دلته چې دغه دا یو رور چې دا دوه زمن ځان سره راولي یا درې زمن دلته کده د نور رونو اجازه وي چې دا ځان سره راولا چې کاروبار کې مونږ سره وي بیا دوی بیا دا ورونه به حق لري او که کار درې ورونو وي او دا خپل زمن ځان سره بې د اجازې دي د دوه ورونو راولي د دوی اجازه نشته ورسره دی راولي ځان سره دوه زمن دي موټر کې ورسره دلته کاروبار کوي او هغوی دا خبره د مشر رور سره په داسې انداز سره چې موږ دا درې شریکان یو بیا پکې ورونو حق نه لري خو که اجازې پوښتنه ته مثال نه شوي چې صاحب ستا اجازه ده کنه دا چې یو کال دو کال درې کال شفاهي نه وایم چې اجازه ده صرف دغه په جریان کې وی چې دا په چپ پاتې دي دا درې کال نو بالکل دا سکوت بالکل چې دلته دوی راځي دا دورونه نور ګوري چې ورونه موږ سره کار کوي دا خو دا کدي رور غو دوی سره شریکان شو بله دي کې به داوا ته جنجال نشته بیا لکه دا دورونه نه د من حیث چې وراره ده د دې حیثیت نه د دې حیثیت نه چې دا ټول ته دا کار چې مشترک 15 کسان دي ها هغه ته په خپل حق ورکړي عدنان پښتنې تر ازو عدنان وروي چې عمره ته لاړم سر می کم کو خو می نه خره یعنی د پیسلا گنجې می نه ک عمره می څنګه عمره بالکل شوه خدای کی دعاګانې کړې غلې الله قبول کړي خو قصر چې دا جایز نه او حلق چې دا بهتر دی نو د چ په جواز عمل کړي او شریعت کې خو تکلف نشته هم د قصر خبره صحیح ده عمره شوي الله دې قبول کړي یعنی حرام نه وته لیدې ها عبد الله وی چې څومره په اخلاص توبه وکم کنه چې دا فلانکی ګنا نه کوم بیا مل نه وشي
بالکل وې دوی چې پرې د ملائکه ملائکه نه جوړ شي دا خو امکان نه لري قدر مسیح صرف په توبه کې دا خبره چې دا اراده چې به نه کوم بس تقه توبه وشو دا چې بیا د انسان نه کیږي په انسان په طبیعت کې داسې پراته ده اوس که موږ ټول مسلمانان توبې توفیق الله ټول ته ورکړي قدر مسیح رسینا مکمل د توبه وباسو او هیڅ څوک په دې افغانستان کې ګناه ونه کړي نو بیا خو دا بیا مکمل ملائکه شوي قدر مسیح رسم طبعا کیږي یعنی دا معنی چې اراده به چې بیا ګناه کوم یعنی که بیا دنه ګناه وشو نو امید کېږم بیا توبه وباسه بیا دنه ګناه کړې بیا توبه وباسه خو چې هر ځل توبه وباسه اراده به دا وي چې دې ګناه ته بیا نه راګرځ اړیکه لرو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وحیدالله اړیکه پرې شوې عبدالله بله پوښتنه ده وي داسې یو مشکل دی چې د دغې مشکل له وجې زه په ګناه اخته کېږم خدای ته سوال کوم چې یا الله دغه مشکل مې حل کړي تر څو له دغې ګناه نه زه بچ شم ځکه د دغې مشکل په وجه زه په ګناه باندې ورځم دغه مشکل مې نه حلېږي نو قدرمن چې رسېږي دعا دپاره شرایط دي که چېرته دغه زمونږ قدرمن ورور دغسې یو مشکل سره مخامخ جمع موږ هم ورته دعا کوو دې دیم د یو اودس کولو سره د شپې تهجد کولو سره او سر په سجده باندې کیږي او الله ته د سو اوښ کې د مبارک سترګو نه توی کړي او د دې لومړی د دې مشکل د حل په دې شرط باندې که دغه د حل دغه مشکل چې د دی چې د ده په حل کې د دپاره خیر وي ځکه ځینې داسې کارونه وي چې الله یې په ده باندې امتحان راوستی چې که دا حل شي خدای نه خواسته د ده به نور ځکه ده خو وضاحت ونه کړه چې څه مشکل دی نو که چېرته په په دغه د دغه مشکل په حل کې د ده دپاره خیر وي رب العالمین ارحم الراحمین دا ورته حل کړي مننه شیخ صاحب دا چې د خپرونې د پای شوي دي له تاسو مننه کورم ودان ګران لیدونکو له تاسو هم مننه چې تر دې دمه راسره وي تر بیا چې ستاسو په درانه حضور کې حاضرېږو تر هغې مو په لویه او مهربانه رب سپارم هر چېرې چې یاست روغ جوړ خوشحاله اوسئ لا لدلمو مننه